شنونکي وایي د بین الافغاني مذاکراتو پر مهال اوربند یوه اړتیا ده چې باید د ښه نیت او د خبرو اترو د بریالیتوب لپاره وشي. پرون د بین الافغاني مذاکراتو د پرانیستي مراسمو پر مهال د طالبانو استازو د اوربند په اړه چې د افغان ولس اصلي غوښتنه ده ناڅرګند دریځ درلود. د بین الافغاني مذاکراتو د پیل مراسمو په څنډو کې د افغان حکومت یو شمېر استازو وویل چې اوربند د بین الافغاني مذاکراتو اجنډا په سر کې قرار لري، خو د وسلوالو طالبانو د مذاکراتي هیئت غړی سهیل شاهین بیا رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د دوحې تړون پر بنسټ اوربند باندې به د مذاکراتو جریان کې بحث کیږي، خو دا چې د اجنډا په سر کې ده دا خبره ناسمه ده. د چارو یو شمېر طالب پلوه شنونکي وایي وسلوال طالبان د اوربند قایمېدا ته ځکه زړه نه ښه کوي چې د حکومت په کړنو باور نه لري او د موقتي او دایمي اوربند له پایلو څخه ویریږي. دوی وایي که اوس موږ اوربند وکړو د مطلق اوربند وکړو هم زموږ بدنامي ده، که موقت اوربند وکړو هم زموږ بدنامي ده. که چیرې مطلق اوربند وکړو په هغه صورت کې دوی بیا راولاړېږي دا کال 2 او 3 ځنډه وي، ځکه چې دوی ته اوس دا یقین شوی ده چې حکومت خپل وخت تېروي. او دویمه خبره دا ده که چیرې موقت اوربند بیا موږ وکړو بدنامي مو دا ده چې سبا موږ بېرته دا اوربند خرابوو، بیا خلک وایي طالب دی دا د جنګ شروع کړي. د چارو یو شمېر نور شنونکي بیا پوښتنه کوي د وسلوالو طالبانو ادعا دا وه چې جګړه یې بهرنیانو سره ده، اوس چې له بهرنیانو سره توافق اوربند کړی دی په کوم شرعي جواز جګړه غځوي او اوربند ته غاړه نږدي. د دوی په وینا که وسلوال طالبان د جګړې جواز لپاره نظام کې اداري فساد، بې نظمي او یو شمېر نورې ستونزې په ګوته کوي، خو جګړه د فسادونو مور ده او ترې لوی فساد بل نشته. د شنونکو په نظر د جګړې ټول بهرني عوامل له منځه تلو په حال کې د امریکا په ګډون لسګونو بهرنیو هیوادونو سره اوربند شوی، خو د افغان وژنې لپاره اوس هم جواز تراشل د ټولو انساني، اسلامي او افغاني اصولو خلاف کار دی. د شخړو د حل په قانون کې یا په اصولو کې 3 شی ډېر مهم دي. یو دا چې د شخړې اصلي لامل پیدا شي، بل دا چې د شخړې نه د مخه اوربند وشي، او بل اساسي یا هغه اصولي نقطو ته ورسیږي. د طالبانو سره د جګړې یا د طالبانو سره د اوربند په اړه باندې اوس دغه پرمختګونه شوي چې د شخړې هغه اصلي لامل معلوم دی چې څه شی دی، په دې دواړه خواوې سره توافق لري. اوس په کار دا ده چې اوربند وشي. که چیرې طالبان اوربند ونه کړي هغه اساسي نقطو ته چې سوله ده او سوله رامنځته کوي دا ناشونی دی. آیا امکان لري چې اوربند نه وي په جګړه کې د سولې خبرې ترسره شي؟ د ویلو ده چې له کلونو راهیسې اوربند د افغان ولس غوښتنه ده، خو د بین الافغاني مذاکراتو د پیل سره د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې ولسونو د اوربند د پیل لپاره لاریونونه، ناستې او کنفرانسونه وکړل چې په ترڅ کې له افغان حکومت او وسلوالو طالبانو څخه یې وغوښتل چې اوربند یې وکړي.